کیسه تمام نه ده لامې د ژوند کیسه تمام نه ده راته منزل راته مورچل پاتې دی چرته به خلکو بېوصیت مرمه به خلکو بېوصیت مرمه د کوم ماښام د کوم دیوال غاړې ته تجارت او کاروبار جوړ شوی سرونه خرڅ شول د وړیو په ټول ټول ته هم داسې منصفان ناست دي وینه سکي بیا یې قیمت لګوي سیلاب مخې ته بند وتړم د کوم سیلاب مخې ته بند وتړم خټین کورونه رانه ټول یوړل زموږ شهیدانو ته دی ای د بې پښو او د بې لاسو کلیا بې پښو او د بې لاسو کلیا ای د کپرو ای د زلمو ای د بې پښو ای د بې لاسو کلیا ای د کوکرو د زلمو هدیرې دا ځمکه وشکوئ راووځئ ترېنا دا وشکوئ راووځئ ترېنا راته پېغوري من چغه وهي یو خوا د سولې من چغه وهي بل خو وسلې او مهمات را درومي هلته حقوق د بشریت غواړي نو بیا بشر په بشر څنګه وژنئ بشر دوستانو قناعت غواړم څنګه ونچوم
کلا د غلام د دو د غلام په شان دا معاشي استحصال موږ غلامي ته مجبوروي دا معاشي استحصال د ده عام وګړي ته فایدې رسوي موږ دا ولورځې نه چې دا وطن چې څه لري دا د دیګي وطن دي ملګرو دې ملګرو ته دوی وایي چې تاسو پیټي خپل کام وطن خپلواکی ولی او خوش ژوند غواړي
ملګرو افغان سولہ ترازم د سولې په نامه د امن په نامه باندې زمونږ وطن ډېر لوټړی شوی دی. مونږ پیسیمیزم نه کوو، خو یو خبره ضرور کوو،
ادا سولہ دگی دفارا طالب یا حکومت کبھی جہاں سڑی تک سپیس ملاوشی نکام وطن و معیشت سکولو دوی دجنوں کو سکولو نشی استعمال بلکہ زان دمت کی چھے بڑا جگڑا پروکی روانہ دا فکر یہ نشتا وہ کے لان دے روانہ دا دوری فصل دمرہ میں گشوئی دائی چھ دلتا یو سرائی سمرہ